دا حجرې ټي وي ته د نستارک رپورټ دی. د افغانستان صوبې تخار کې یو چینی کانکون ووژل شو، کوم څه د برید کوونکو په اړه مختلف چیلنجز مخې ته راوړي. بنیادي سوال دا دی د آیا دا حمله کوونکي داعش سره تعلق ساتي، کوم څه په میډل ایسټ کې فعال دي، او کنه اسلامي ریاست خراسان شاخ سره کوم څه په ساوث او سنټرل ایشیا کې اکټیو دي. دغه فرق پیژندنه چین او پاکستان ته ضروری دی ځکه چې د دې ډیر سیاسي او جغرافیایي اثرات دي. د اسلامي ریاست آغاز په میډل ایسټ کې شوی و چې په کوم کې داعش په عراق او شام کې غلبه حاصله کړې وه. وخت تېرېدو سره د دې علاقایي شاخونه جوړ شول لکه ISK جوړ شو، کوم چې په 2015 کې مرکزی قیادت تسلیم کړو. ISK په افغانستان، پاکستان او شاوخوا علاقو کې خپل عملیات کوي. د دغو تنظیمونو نظریې خو یو شان دي، خو علاقایي اهداف او مقاصد یې بدل دي. داعش په میډل ایسټ کې اثر و رسوخ لري او ISK په ساوث ایشیا کې. د تخار حمله دغه چیلنج مخې ته راوړي چې کوم ګروپ به دغه حملې ذمہدار وي. د اسلامي ریاست مرکزی ډانچه نشته، کوم څه کاونټر ټیرریزم ایجنسی ته په جوابي کاروایو کې مشکلات پیدا کوي. د چین په یو کانکون حمله کول صرف یو پرتشدد عمل نه دی، بلکې چین ته دا خیال دی چې د هغه مفادات په دې علاقې کې محفوظ نه دي، که هغه افغانستان وي که پاکستان. دغه قسمه ګامونه د چین سټراټیجیک او اقتصادي منصوبو ته تاوان رسوي. د افغانستان پخوانی صدر حامد کرزي په پاکستان الزام لګولې چې پاکستان ISK سره مرسته کوي، خو پاکستان دغه الزامونه مسترد کړي او د دهشتګردۍ خلاف کار کولو عزم یې کړی دی. د داعش او د ISK ترمنځ فرق ځکه ضروری دی چې دا به د دوی ترمنځ سیمیلریټیز او ډیفرنسز واضح کی او د دوی په خلاف به کار کول آسان شي. پاکستان او چین ته پکار دی چې په شریکه د دغه مشکلاتو مخنیوي وکړي ځکه چې ماکه د ګوادر او د چابهار په شان منصوبې بچ پاتې شي. په اخره کې که پاکستان او چین غواړي چې د خپلو مفاداتو تحفظ وکړي، نو د دغو ګروپونو مقاصد پیژندل ضروری دي. د مقاصدو پیژندنه سکیورټي او ترقۍ لپاره ګټور ثابت دی شي. د حجرې ټي وي ته د نستارک رپورټ.